افغان دبل افغان دستر غطور غارو علم كور بكور غارو علم كور بكور غارو دا پکوټه کې د وی علي لیسې لدولسم ټولګي څخه د افغان زده کوونکو د فراغت غونډه ده. د احمدشاه بابا علي لیسې څخه سش کال اته دیرش هلکان او اوهنجونې له دولسم ټولګي په بریالیتوب فارغه سوې. په غونډه کې د فارغه سوو زده کوونکو د کورنیو تر څنګ په کوټه کې د طالبانو د حکومت د پوهنې وزارت اتشه نورلا نومان هم ګډون درلود. هغه له امریکا ږغ سره په خبرو کې وویل: نجونې او هلکان ګډوډ دا د دې دولسم ټولګي څخه فارغ کېدل یقینا موږ خپله انتهایي خوشحاله او د دوی والدینو ته مبارکباد پیش کوي، بلکې دا د ځان د ملت لپاره یو سرمایه بولو. د شپږم دا هم امکانات شته انشاءالله چې د دې لپاره یو میکانیزم جوړ شي او د دې شپږم څخه چې لوړې زده کړې دي دا به شروع شي انشاءالله. داسې یو فیصله سوې ده چې بنا بر اصلاح ده چې اصلاحات کې راولي، نه دا چې اسلامي امارت د عالی تحصیلاتو یا مطلقا د تعلیم سره ټکر لري، بلکې انتهایی د تعلیم سره لیوال او د تعلیم همکاران دي. که څه هم نورلا نومان ادعا کوي چې له شرحي اصلاحاتو وروسته به د نجونو په وړاندې د زده کړو دروازې پرانیستل سي، خو له دولسم ټولګي څخه فارغه سوې حسینه تور پورې کوي چې طالب واکداران ښځې تر کورونو پورې محدوده کول غواړي. نن ما فارغت خو لیکن ما خوند نه ده تر اخیستی، ځکه چې د افغانستان دا حالت طالبان غواړي چې نجونې تعلیم ونه کړي، نجونې په کور کې کښېني، نجونې سیده د کور لپاره دي. ولې د کور لپاره دي؟ څه خبره ده چې د کور لپاره دي؟ هره جلۍ لکه څرنګه چې هلک تعلیم ته ضرورت لري، هغسې جلۍ ضرورت لري تعلیم ته. نقیب الله له تیرو دولسو کلونو راهیسې د یادې لیسې سرپرست مدیر دی. په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته یې د زده کوونکو شمېره کمه سوې، خو هغه هیله من دی چې په دې نوي دور کې هیڅوک د زده کړې مخه نسي نیولی. دغه تعلیمونه به زما په فکر باندې هیڅوک هم نه کې بند نه بندولی سي، که چیرې هغه بند کې انشاءالله زما په فکر باندې نړیوال به اسلامي ملکونه او دا نور ملکونه به انشاءالله دغو ټولو د تعلیمي کم اخراجات چې دي یا دوی په هر پوهنتون کې یا په هر رشته کې دوی غوښته چې مخته تعلیم بوزي، هغه به انشاءالله دنیاوالو سره ومني. په یاده غونډه کې یو شمېر ښځینه موسلینو د نوم نه ښودلو په شرط امریکا شخ ته وویل چې د طالب واکدارانو له لوري د ښځو بنیادي حقونو تر پښو لاندې کول او د نجونو ارمانونه په سیند لاهو کول دوی له سخت ګرم سره مخامخ کړي. آیا د طالب واکدارانو له لوري د دوی په وینا شرحي اصلاحات به په دې عصري دور کې د ښځو غوښتنې پوره کړي؟ د افغانستان میرمنې له طالبانو د ځواب په تمه دي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کوټه.